رب العالمین د دنیا د امتحان یو ځای مقرر کړی په د خپلو بندګانو یو امتحان کوي یو ازمایش پې کوي او چې دې امتحان کې څوک کامیاب شو دنیا کې هم کامیاب دی او په آخرت کې او که د امتحان کې څوک ناکام شو د دنیا ژوند خو مې سموده د خوشحالو وي خو آخرت یې برباد هغه امتحان څه شی دی ادا دی چې الله فرمایي زما او د رسول راوړل شوی دین او د هغې خبرې ومانه هغې چې درته کوم کار وایي وکړه دا وکړه چې کم نه دی منې کوي ترې ځان وساته او دا الله او رسول چې کومې خبرې مونږ ته کړي دي چې دا وکړه دا ګورې زمونږ فطرت هم دغه تقاضا کوي او چې د کوم څیز نه الله او رسول منې کړي یو نو زمونږ فطرت هم دا تقاضا کوي چې مونږ ته ځان وساتو مونږ د فطرت نه چې دا څوک د خدای او د رسول خبره نه مني د فطرت نه الوړې روان دي داسې مثال دی لکه اوبه چې رواني نو چې ته اوبو سره یو اوبه کم خوازي او هغې طرف ته ځې نو ته به مقصد ته ورسېږي او که اوبه د کم طرف نه روانې دي او ته هغې له په مخه ورځې او تیزی اوبي نو ته مقصد ته نشي رسېدی ته د فطرت خلاف ورزي کې یو سړی چې په خپو رواني د خپې د ګرځېدو دپاره نو دا د فطرت سره موافقت دی ته به مقصد ته ورسې او که یو سړی وي چې د خپې پورته کوم او په دې لاسو به ځم دا خلاف فطرت شی دی د چرم کامیابۍ ته نشي رسېدی نو دین زمونږ فطري دی ما من مولود الا یولد علی الفطره د دې نه مراد الله پیغمبر مبارک اسلام اخلي او تعبیر یې په فطرت وکړه زمونږ الله چې کوم څیز ویلی دی د مارونو زمونږ فطرت اسلام ته وباسه یو طرف ته کا بیا هم دا چې څه فرمایي زما سلیم فطرت طالبان ورته فطرت سلیمه وایي زما عقل دا وایي چې دا ټیک دی زه به یو مثال درکم حضور پاک له یو سړی راغی یو نوجوان او ځوان وی د الله رسول زما ایمان تړی کې زه مسلمانېږم چې څه ته وایې زه به کوم څه نه مې ته منې کوې د هغې نه به ځان ساتم خو یو څیز دی چې هغې کې اجازت غواړم هغه څه شی دی زنا ده زما ډېر زیات خواهشات دي او د خواهشاتو نه ډېر زیات تنګ یم نو د دې یو څیز پکې اجازت راکړه نو باقي چې ته څه وی به کوم ته څه نه منې کوې ځان به ساتم خو ماله د زنا اجازت پکې را هغه ساده سړی و د هغه دا خیال و چې ګنې حضور پاک دا دین د خپل طرف نه ویلی دی چې کم څیز حلالۍ حلال او چې کم څیز حرامۍ حرام حالانکه پیغمبر مبارک چې مونږ ته کم حلال ویلی دي دا د الله را طرف نه دي د پیغمبر زړه ته خدای القو کی او چې پیغمبر مبارک مونږ ته وایي چې مه کوه نو دا د الله د طرف نه دي د پیغمبر زړه ته خدای واچوي صحابه وی اوف اوف دا څه خبره کې د حضور پاک په مخ کې دا خو ډېره زیاته ده بې شرمۍ خبره ده اوف اوف دا څه وی رسول الله مبارک ډېر هوښیار و پویه وله خدای ډېره ورکړې وه نو هغه هلک ته وی دې خوا راشه ځان ته یې رانږدې کړ وی ته د زنا اجازت غواړې وی او وی ته به دا زنا د خپلې خور دپاره خوښه کې چې ستا خور سره څوک بدعملي وکړي هغه وی قربان فداک ابي و امي مور و پلار مې درنه قربان خور له به څنګه خوښه کم زما خور ته خو دې څوک رانږدې شي نه زه خور له خوښوم نه به بل مسلمان د خور دپاره خوښه کوي وی تحبه لامک مور له خوښه وی قربان دا څه وی نه زه مور له خوښوم نه به بل څوک مور له خوښه کوي وی تحبه لبنتک لور له خوښه قربان دا څه وی نه زه لور له خوښوم نه به بل څوک لور له خوښه کوي اتحبه لزوجتک ښځې له خوښې قربان دا ته څه وی نه زه ښځې له خوښوم نه به بل څوک ښځې له خوښه کوي زما خور زما لور زما ښځه زما مور څوک خو دې رانږدې شي نه خوښم او بل څوک یې نه خوښوي بس حضور پاک چې دا خبره وکړه هلک پوه شو هغه دا چې زه خپلې خور له زنا نه خوښوم
او بل څوک یې نه خوښوي نو چې دا زنا کوم دا به چا سره کوم خو د چا خور به یې کنه زه خپلې لور له نه خوښوم خپلې مور له نه خوښوم خپلې ښځې له نه خوښوم نو چې دا زه چا سره کوم نو دا به څوک یا به د چا مورې یا به د چا خورې یا به د چا لورې یا که واده شوي د چا ښځه به نو زه یې نه خوښوم بل سره بیا ولې وکړم بس پوه شو په دې خبره ورسېده چې واقعي زه نه خوښوم چې د ما لور خور مور سره یې څوک بدعملي وکړي نو زه د بل هغې سره ولې وکړم ویې صاحب باس پوه شوم زه توبه و باسم دام نه غواړم حضور پاک ورته ایمان کلمه خو له مسلمان شو او په دې ړی وله لاس کېښود یا الله اللهم طهر قلبه خدای اړه وله پاک کې اللهم یا الله د ده دا زړه صفا کې اړه وله پاک کې هغه صحابي و چې د حضور پاک مبارک لاس زما په سینه کېښودی شو قسم دې وي خواهش رانه دومره لاړ چې بیا مې خپلې جایزې ښځې ته هم خواهشات نه کېدل لیکن تاسو ته پته ولګېدله چې شریعت وی زنا حرامه ده نو ولې حرامه ده شریعت ته لرې که فطرت هم دا تقاضا کوي چې دا ګناه ده او دا ښه شی نه دی زه د بل خور ولې وشرموم د بل مور ولې وشرموم د بل لور ولې وشرموم که زما لور خو څو شرموي زه به خفه کېږم که نه نو د بل هغه ولې کوم غلا شریعت وی منع ده نو چې تا نه څوک غلا کوي نو ته خفه کېږې که نه نو بل نه ولې کوې ډاکه منع ده پوره فطرت تقاضا کوي چې ته په چا ورځې او ډاکه کې نو که تا باندې څوک راغلی او ډاکې وکړه نو ته خفه کېږې که نه نو د بل نه ولې کوې بېعزتي د یو بل مه کوې وینې د یو بل مه تویوې نو که ستا د لور خور رور بچي وینه څوک توی کړي او بېعزتي ستا د پلار وکړي نو ته دړدېږې که نه نو د بل ولې کوې هر څیز چې الله او رسول ویلی دی دا ګورې هغه نه دی چې زمونږ د وس نه بار دی لا یکلف الله نفسا الا وسعها د وس مطابق پتا خدای احکامات ښودي ما جعل علیکم فی الدین من حرج په دین کې هېڅ سختي نشته مونځ کوه فطرت تقاضا کوي لکه چې تاله څوک یو 100 روپۍ درکړي د هغه څونه دارمدار کې کې که نه کې سر ورته ښکته کې منډه وله حجرې ته وی کوزه وله ډکې د اوبو نه ولې تنخوا درکوي پیسې درکوي نو چې الله دومره تاله روزي او شکل هر څه درکړل نو یو 15 وخته خدای ته سر نشي ښکته کول را به شروع نو خپل مقصد لا چې دین شریعت قرآن الله پاک خپل پیغمبر ته اعلان کوي یو ته نه آدم علیه السلام نه واله تر حضور پاکه پورې یا ایها الرسل اے پیغمبرانو رسولانو کلو من الطیبات یو خو چې خوراک کوئ حلالو کې پاکیزه واعملوا صالحا نیک عملو کې او بیا فرمائی من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاة طیبه ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون چې چا نیک عمل وکړو د دنیا او د آخرت زندگی خشته څه ته وایي نیک عمل وختي مې درته ووایي چې الله او رسول پې خوشحالېږي د هغې خپلې مرتبې دي بیا دا مستحب دی دا سنت مؤکده دی دا واجب دی دا فرض څه ته وایي نیک عمل چې د ګناه نه ځان بچ کې نه کوم دا هم نیکي ده د دې بیا خپلې مرتبې دي بعضې ګناه مکروه تنزیهي ورته وایي بعضې ته مکروه تحریمه وي او بعضو ته حرامه وي دا درجې دي بس نیک عمل کوه الله او رسول چې کوم شی وایي کوه چې وایي مه کوه دې کې د دنیا هم خیر دی او دې کې د آخرت هم خیر او په دې الله خوشحالېږي دارونو ځکه خبره کوم چې ډېر ملګري او ډېر دوستان دا وایي چې زه خو مونځ هم کومه او ډېر پریشان یم دا دنیا نن په دې پریشانۍ کې پرته ده څوک وایي د زوی د لاسه پریشان یم څوک وایي د لور د لاسه پریشان یم څوک ښځه وایي د خاوند د لاسه پریشان یم خاوند وایي د ښځې د لاسه پریشان یم څوک د ګاونډي د لاسه پریشانه دی څوک د کاروباري ملګري د لاسه پریشانه دی هر سړی دا تندي نیسي او په سوچ او په ټینشن کې پروت دی او فریاد غریب کوي لور د پلار د لاسه پریشانه یقین په خدای کې موږ ته خلک ټلیفونونه کوي د مسلې تپوس کوي دا خلک په لویه پریشانۍ کې پراته دي دا ولې دا تا الله خفه کړی نو الله به تا څنګه خوشحاله کړي ته چې ما خوشحاله زه به دې خوشحالوم او ته چې ما خفه کوې زه به دې څنګه خوشحاله کړم ته الله خوشحاله کړه ته نیک عمل وکړه د ګناه نه ځان وساته زه خو مونځ کوم
ډېر راته داسې وایي مونځ خو کوم روجي هم نیسم نفلونه هم کومه ویم ستر پرده به نه کوې لور به دې ستر پرده نه کوي بازارونو کې به کولو مخ ګرځې یاره جي دا خو شته نو الله خفه شو که رزق به دې حرامي که نه پلار به دې غلط کاروبار کوي رشوت به خوري او رزق به حرامي مردار به یې که نه یاره جي دا خو شته نو ګوره الله خفه شو که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاري حدیث دی وی درې کسان په لاره تېرېدل زموږ د علما دې ته حدیث الغار وی پې باران شو زلزل شو طوفان شو بس دی لاړل یو غر و په هغې کې یو غار و هغې ته درې واړه وردن نه شو اتفاق ته وګوره د غر د سر نه یو تیږه راوښویده په دې باران کې دا کار کېږي یو تیږه راوښویده او چې څنګه راوښویده نو د دې غار په دې خوله د پاسه ور کلکه شوه دوی غریبانان دننه بند پاتې شوه پښتانه وي د بارانه تښتېده او د ناوې لاندې شپه شو آسمان سے گرا کجور میں اٹکا آسمان نه را خلاص شو د کجورې په هغه غنو کې او په هغې کې ونښت یا خدای دا به وسکې هوا بنده شوه رڼا بنده شوه اکسیجن بند شو دنیا سره رابطه ختم اوس به څه کېږي یو پکې هوښیار هغه وی یاره ما اورېدلي دي داسې چې الله په نیک عمل خوشحالېږي لکه دا چې تاسو ته مو څه وي راځئ په ژوند کې که موږ چاته یو نیک عمل کړي چې الله ته یې ورپېښ کړو کیدای شي د هغه نیک عمل په برکت الله په موږ رحم وکړي او دې ته زموږ د علما توسل بالاعمال الصالحه وایي نیک عمل الله ته پیش کا چې دا الله دا کار مې وکړو یا خدای ته خو ما معاف کا نو الله به در باندې رحم وکړي راځئ چې موږ په دنیا کې کوم نیک عملونه کړي دي چې هغه پیش کړو الله ته ځکه نه خو موږ اوس بار وتی شو نه سسکوره شته نه چاري شته نه چاته پته لګي چې دې غار کې څوک دننه ګیر دی او نه دا تیږه چا پلار به لري غرق به شو ایو وی الله ما خو یو نیک عمل کړی دی پروردګاره ادا و چې ما به ګډې چیلې سرولې ما خام ناوخته به رالم مازدیګر ما به هغه خپلې ګډې چیلې هغه څاروي اولشل پی به مې ته وویستل زما بوډاګان مور او پلار هغې باندې به مې لاول دا خپل پی اوسکل د ګډو چیلو د هغې نه پس به مې ښځې او بچو له ورکړل یو ځل گیا نږدې نه وه ما څاروي سرن له لرې بوتلي ناوخته رالم ماښام ماسخوتن رالم چې رالم او ما ګډې چیلې ګاړۍ ته دننه کړې او ما اولوشلې او پی مې راوړل نو مور او پلار مې ودو بچی مې د خپو کې رنګېدل چې موږ له پیره ما یې بچې تر څو چې مور او پلار له ما نی ورکړې نه درکو ما ښځې ته مو چې ماشومان قلار کا اوس دکه د بچو له ورکړې وې او مور او پلار له تې پرېښې وې نو څه بده خبره نه وه ساده سړی خو نیت یې ښه دی دا رسول الله مبارک دا خبره نقل کوي او زمونږ دا طالبان وایي چې حضور پاک د بني اسرائیلو یا د مخکې خلکو یو خبره نقل کړي او انکار پې ونه کړي چې دا غلط کار شوی دی هغه زمونږ دپاره هم شریعت دی نو دکه بالفرض مور د بچو له پی ورکړې وې او یا ښځې له او مور او پلار له جدا یې ښودې وې نو په دې به مور او پلار هم نو خفه شوې هېڅ خبره نه وه خو د ده زړه کې یو سوچ دی بس یو ښه سوچ دی الله خوشحاله بچو ته وي نه بس کې بس ښځې ته وي د ودکه تر څو چې د ما مور او پلار نیس کړې نه ورکوم دوی له دقسې صیبه ده مور او پلار سر ته الله ولاړو چې مور او پلار مې راویښ شو هر ټیم چې راویښ شوي وي لومبې پی مې په هغوی وڅکل د هغې نه پس مې بیا په خپلو بچو وڅکل الله که دا مې ستا د رضا دپاره کړي ځکه ته وایې چې د مور او پلار خیال ساته الله که مې ستا دپاره کړي ځکه ته وایې مور او پلار په خلکو مخکې کا په بچو مخکې کا په ښځه مخکې کا نو که مې ستا دپاره کړي چې زه تا خوشحاله کړم نو نن ما الله خوشحاله کا پروردګاره دا تیږه زموږ نه لرې کا خو چې دی څنګه ووې یو جړق نارې شو او تیږه وښویده دومره شوه چې دوی ته اکسیجن راغې هوا ورته راله لږه دنیا بار ښکاره شوه د وتو لاره بیا نشته
دقه زه وایم چې د مور او پلار قدر کوئ دې نوجوانانو ته ویم دې بچو ته ویم دې کشرانو ته ویم او خالص په دې بنیاد چې ما ته الله په قرآن کې ویلی دي وبالوالدین احسانا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا مور او پلار سره ښه سلوک کوئ یعنی داسې لفظ الله ذکر کړی دی که نه یو جامع لفظ ښه سلوک څه دی جامه ورکوه ښه سلوک ډوډۍ ورکوه د خوراک سکاک د ملاستې بندوبست وله وکړه ښه اخلاق ورسره وچلوه چې را دننه شي